د فساد شتون جدي اندېښنې رامنځته کړې دي. په خیبر پختونخوا کې د افغانستان او پاکستان د خبرلانو ترمنځ د سولې په نامه یو دوورځنی کانفرانس جوړ شو. د خیبر پختونخوا والي مسعود کوثر ترهګر د افغانستان او پاکستان ګډ دښمنان ګڼي او د خبرو اترو له لارې د یادې ستونزې پر هواري ټینګار کوي. ښاغلی کوثر د یادې ستونزې په له منځه وړلو کې د دواړو هیوادونو د رسنیو ونډه اغېزناکه ګڼي. د افغانستان او پاکستان خبریالانو ترمنځ د سولې او خبرو اترو پیاوړتیا د ورځنی کانفرانس خیبر پختونخوا کې نن پیل شو. د خیبر پختونخوا والي مسعود کوثر وایي چې د افغانستان او پاکستان خاورې ته د ترهګرۍ جګړه له بهانه راغلې ده او باید دواړه هیوادونه د خبرو له لارې دا ستونزې حل کړي. دا نن چې موږ د ټیرریزم خبره کوو، دا د پښتنو یا د قبایلي علاقو یا د مزاج، دا خو د هغوی په مزاج کې نه ټیرریزم شته او نه وایرس شته. د افغانستان مدني ټولنې غړی او د اسلامي پانتون مشر وایي چې د افغانستان او پاکستان ژبه او کلتور یو دی او ستونزه مهم یوه ده، نو په ګډه سره د ستونزو د حل لپاره د دواړو هیوادونو رسنۍ ښه رول لوبولی شي. یو ګډه پوله لرو، یو ګډ فرهنګ او کلتور لرو، یو ګډه ژبه لرو او یو مشترک درد او مشترکه ستونزه لرو. زموږ د افغانستان تاریخ یو دی، په اقتصادي طور موږ سره ګنډلی شوي یو. اوس داسې حالات دي چې د افغانستان او د پاکستان اقتصاد نه جدا کېږي او نه جدا کولی شو. په افغانستان په حالاتو باندې یو ملک دی چې په هغې اثر غورځېږي او هغه پاکستان دی. دغه کنفرانس چې د افغانستان رسنیو کور او د اسلامي پانتون د خیبر پختونخوا رسنیو مرکز په مرسته جوړ شوی دی، دوه ورځې به دوام لري چې د افغانستان او پاکستان یو شمېر خبریالانو په کې ګډون کړی دی. عبدالحق عمری، کلو نیوز، خیبر پختونخوا. د غزنی ولایت سیمه ایز چارواکي په دې ولایت کې د پولیسو